سلامونه پښتنو ملدارم چټول برو جوړه خوشاله څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن سهار په سوابي کې په مفتي سردار علي حقانی کم چې په توجه باندې مشهور دی په هغه چا ظالمانو ډزې وکړې واغه لږ غونته کې معمولی زخمی شوی دی خو هیڅ مطلب د هغه حالات د خطرې نه بهر دي او کم ظالمانو چې د هغه د شهید کیدلو کوشش کړی و هغه هم گرفتار شوي دي او څنګه چې تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري بالکل هغه حالات د خطرې نه بهر دي او کم ظالمان چې په هغه ډیر خوشحاله شوي وو نو خوشحالیږئ مه الحمدلله ښه روغ جوړ او ښه ټیک ټاک دی او چا چې په هغه حمله کړې وه هغه هم گرفتار شوي دي او ټولې دنیا ته به اوس سریام هغه راولو چې دا څوک دي او د غلماو څوک دشمنان دي هغه به تاسو ټولو ته انشاءالله لږ ټایم کې معلومات درکوو چې لکه مطلب چا دا کار کړی دی څوک دي د غلماو دشمنان. مفتي سردار علي حقاني صاحب چې کوم مینوال دي او کوم خوښوونکي دي هغو ته هیڅ مطلب د تکلیف او د درد خبره نشته ځکه چې هغه روغ جوړ او ښه په سور کې دی. دا پروګرام کې دا کار وشو دا بیان ما وکړو تا وکړو زه د بیان نه سټیج نه راکړ شم دوی خو کمرې ته راغلم. ها ها دا هغه میلمنو ځای کې هلته طالبان ملاوي دي په طالبانو دې منځ کې دی راغلی غرب غونته آواز وشو داسې مې څوک پر سره ګپ لګوي چې وکړه تاسو سره لاس کې چا بیا دې کسانو چولې دې داسې دې کې ور دم داسې وروسته ته پرېوتم وسار بنینو مغټ واچو لاندې دا کپڑے واسطہ ٹول رہا گزارا کا شرط ہے بس ستاسو دا ٹول 2000 دا لفظ سکو ہا ہڑے کبھی گزار کرے کوئی بات بس کول والے ہاں کنی خپل ذہن باندې کبھی گزارا اوی دا تو اس وی اگے وی جا کا دن راوڑ وی دا لیوانی او ما لیوانی دے وا ہا ڈب نو خلک نے ہاں لیوانی ہلو ہاں صابر بھائی ورتو وی نا ورتو وی چتاس او خدے غڑے نشا کی جی یا اللہ ڈیر لوی کار کی ڈیر لوی محنت کی شپا اور دین دے پار لیا رے یا اللہ پخپل قدرت میں سر حفاظت فرمائی جدم گسدر سے راغ لے دا نور مرگیری میڈیا والا او دارنگ دا مشران راغلی دی یا اللہ دے ٹولو تا پا ہر قدم اجر جمیل و جزیل نصیب کے لدائی دا امینہ و محبت نے مستیسیب سرا یا اللہ دا خیرت تا پار دے نجات زیرے و گردہ گی یا اللہ منگا ٹول جنت فردوس کے وزے کے او یا اللہ منگ دعا کو مفتی سے تصحت نصیب کے خواہ سارا نورم استعداد و قوت و طاقت نصیب کے چردنا یا اللہ نورم زیاد کار واخلے یا اللہ نورم زیاد کار ہوتا یا اللہ پخپل قدرت سر نصیب کے او دیر لوی خیر او تنا یا اللہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم تا ارسائی السلام عليكم.